جی مون خو هر اختر دل ترازو او دا غوړی خپل زیره لکه زو خپل کوتم کتا سو ټک تدی یل تنه یی پدې جی دل ترازی دا ټک مخول زیره صحیح دی جی او ډیر خپل زیره خو یو دا مسله په ګدارا چې دل تدی ل پکار یو کومل جی دل ته پارک جوړ کی دل ته زنان امر راځي ماشومان امر راځي دا پارک ډیر ضرور پکار دی ولې چې دل ته ماشومانی سین دی او دا هم دا رځي اختر کې خلک راځي بیش وی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کوئی دے کے یا نہ دے کے شبیر تو ضرور دے کے جی نادی کدا سو پورے دی وقت کی موجودی ما پمونڈا ہیڈ کی او دختر درے مورز دا دلتا خلق راغلی دی سیل لا مرگری ام سر دلتا موجود دی دی سر مخبر کو دی اختر والی سر مخبر کو او بلدہ دا دی مونڈی والی سر مخبر کو اسلام علیکم وعلیکم السلام مرگری دا خوراتو ہے چی رکم جنہ راغلی او سنو مم دی زمانم دے سجاد علی راغلی دا پشاور نا او ډیر مزه ده دلته دا دریم کال دی چې موږ راځو دلته ښه دریم کال هم دی دلته راځي د دې ځای په والي سره سوی مونډا هیټ ډېر ښسته دی ډېر خلک راځي څنګه چې تاسو وی موږ د پېښور نه راغلو داسې د مردان نه چارسادي نه د نوخار نه هم دلته خلک راځي د دې ځای په والي سره ته څه ویل غواړي یاره چې وګورې که نه دا ځای وګورې دغه غرونه وګورې دا سیند وګورې دغه سړک ورته وګورې هغه سیټ ته نو د کالام نه راته کم نه ښکاري ډېر ښکلی دی او ډېر ښکلی لوکیشن دی یاره سیکورټری خو بالکل دلته کې نشته رہے او دا دیخوا دا روډ چې کم دی دام لږ خراب دی چې دلته دا روډ هم لږ سیټ شي او سیکورټری مې شي نو ډېر مزه به وکړي چې لامبا ته دی خیر دی څوک نه پرېږدي خو چې خلک پرېږدي دلته کې رادی انجوائے کوي خپل صحیح السلام علیکم وعلیکم السلام مرګي سم دی ولید نوم مې دی جی خاطا سټول پېښور نه یو ځای راغلی پېښور نه راغلی مرګي کم ځای سره تعلق ساتي هم پېښور کښ نه غره نه راغلی ښه دا راته وې ستاسو ډیر مرګري وي هغه به تاسو ګورم اختر والی سره سوي لغواړي د تامون دا هتا والی سره سوي لغواړي یاره جی مونږ خو هر اختر دل ترازو او دا غوړې خپلې زیره لکه زه ور خلکو تم پتا سو ټک تدی یل تنه یی پدې چې دل ترازی دا ټک مخولې زیره صحیح دی جی او ډیر خپلې زیره خو یو دا مسله په ګدارا چې دل تدی له پکار یو کومل چې دل ته یو پارک جوړ کیدل ته زنان امر راځي ماشومان امر راځي دا پارک ډیر ضرور پکار دی ولې چې دل ته ماشومانی سین دی او دا هم دا رځي اختر کې خلک راځي بیش وی تاسو ملګری ته سب میسج ورکوي یا مسافر ته سب میسج یا سره دي خپل مرګر ته دا ویل غواړم چې هر تاسو دل ترا چکر کی ډیر خپل زی دی او دا دی نزارې تاسو قطې شي دا وګورې ډیر خپل زی دی سین دی خا انجوای کولې شي فیملی مرا وسته شي او یو دا خبر دی پکې چې سکیورټی مسایل په ګیری دا دی خوشاته دا سړک هم لږ خراب دی او دلته حکومت له پکار چې لږ سکیورټی ورکي دلته زنان هم راځي ماشومان هم راځي دیا والے سر اسلام محمد پری مانی کارڈ کی نوٹ ماشاء اللہ ڈر کھلے زیر صحیح صحیح مانا جی اور السلام علیکم وعلیکم السلام مرگ رسول دے اما جی صابر ہاں صابر خان بدی وی پی کے دی مونڈا ہٹ پہ والے سر سے ویل گواڑے او دا اختر درے مورز دا سب میسج بور کوئی یار جی دی گل دا رومبی دل ڈالما دی ملگور بارا تے ویل چھڑ داڑی رکھ لوکیشن دے دا کالام دے چھڑ کے دا ٹک ور گئی واقعی دا واقعی دا خزے دے خیو کمیل دا دادی چھندے کے درا سی پاس زل نشتا دے او سیکورٹی پکاره مثلا کسان چې ګرځي راګرځي کنه ماشومان دي سیمتم کوزيږي پکاونه میو بدلولي نور ماته ګوره چې ځکه پکې نقصان پکې نه کیږي ها دا راته وایا سب میسج مسافر ته ورکوي بس مسافر ته بدا میسج کوم انشاء الله چیرې دونه لري مزه رښونه دي وخه ما خراب وي او وړي کوم دلته راځي او ماته ګوره په 14 اگست کې مراد یو پښتونونه کې مراد صحیح صحیح